د پاک خدای په سپېڅلي نامه درنو لیدونکو سلام د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن شنبه د 1403 کال د زمری 14مه نیټه ده چې د 2024 زیږدیز کال د اګوست له 3 نیټې سره برابره ده. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرټکي. د اسلامي امارت د مشرتابه په حضور کې د ملي اسلامي پوځ د څه باندې 600 تنو مسؤلینو لپاره د اصلاحي غونډې جوړېدل. په دوحه کې د شهید اسماعیل هنیه د جنازې په مراسمو کې د اسلامي امارت سیاسي مرستیال او ورسره ملګري پلاوي ګډون. او په مشهد کې افغانانو ته د پاسپورټونو د ویش او نوي کولو بهیر بیا پیلېدل. زه صادق فروتن یم. د هم بشپړ خبرونه. په کندهار کې د امیر المؤمنین په حضور کې د ملي اسلامي اردو د څه باندې 600 تنو مسؤلینو لپاره د اصلاحي سمینار جوړ شو. د ملي دفاع وزارت له مطبوعاتي دفتره په خپره شوي خبرپاڼې کې راغلي چې د اصلاحي غونډې تر عنوان لاندې دغه 3 ورځنۍ غونډه د نفس اصلاح کولو، مسؤلیتونو ته پاملرنه، په قدرت کې ښه خدمت کول، زیاته همغږي او غوره حکومتولي په موخه د ملي دفاع وزارت د لوړپوړو چارواکو لپاره جوړه شوې وه. په دې غونډه کې د اسلامي امارت مشرتابه، د کورنیو چارو وزارت، د بهرنیو چارو وزارت، د ارشاد حج او اوقافو وزارتونو مسؤلینو، اقتصادي او اداري مرستیالانو او سرپرستانو، د افغانستان د اسلامي امارت د استخباراتو د عمومي ریاست مشر او د کابینې ځینو غړو د 215 البدر په قلوردو کې د 3 ورځو لپاره ګډون کړی و. د اسلامي امارت مشرتابه د سرتاسري امنیت په تامینولو کې د هیواد د دفاعي او امنیتي ځواکونو سرښندنې وستایلې او د اسلامي امارت د وروستي لاسته راوړنو یادونه یې وکړه او زیاته کړه چې دوی ستر مسؤلیت لري او هغه د اسلامي نظام ساتنه او پیاوړتیا ده. ارګ په یوه خبرپاڼه کې لیکلي چې د افغانستان د اسلامي امارت سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر او ورسره ملګري پلاوي په پلازمینه دوحه کې د حماس د سیاسي دفتر د پخواني مشر شهید اسماعیل هنیه د جنازې په مراسمو کې ګډون وکړ. د شهید اسماعیل هنیه د جنازې مراسم پرون په دوحه ښار کې د زرګونو سیاسي شخصیتونو، علماو او مسلمانانو په ګډون سره ترسره شو. شهید اسماعیل هنیه د خپل ژوند تر وروستۍ سلګۍ پورې له جنایتکارو اسرائیلو سره د فلسطین د ازادۍ لپاره مبارزه وکړه او په دې لارې کې شهید شو. د یادولو وړ ده چې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال د ډاکټر اسماعیل هنیه له شهادت یو ورځ مخکې په تهران کې له ده سره لیدلې وه او د فلسطیني مجاهدینو پر حقه مبارزه څخه خپل ملاتړ څرګند کړی و او ویلي وه چې د افغانستان اسلامي امارت له خپل مجاهد وروڼو سره ولاړ دی. او په یو بل خبر کې د ایران په مشهد ښار کې د اسلامي امارت قونسلګرۍ افغانانو ته د پاسپورټونو د ویش او نوي کولو بهیر بیا پیل کړ. د اسلامي امارت قونسلګرۍ وایي له اوس څخه په ایران کې مشت افغانان کولی شي د پاسپورټونو د ترلاسه کولو او نوي کولو لپاره دغه قونسلګرۍ ته مراجعه وکړي. او په پای کې د الجزیرې د امریکایي رسنیو د راپورونو په حواله خبر ورکوي چې ایرانی پولیسو لسګونه کسان چې پوځي افسران هم پکې شامل دي نیولي دي. نیویورک ټایمز راپور ورکړی چې دغه کسان د حماس غورځنګ د سیاسي دفتر د مشر اسماعیل هنیه د شهادت په اړه د څېړنو کولو په درشل کې نیول شوي دي. راپورونه زیاتوي چې پولیسو تر پیښې وروسته د سپاه پاسداران پر میلمستون چې هنیه پکې شهید سو هجوم وروړی او هلته موجود ټول کسان د څېړنو په موخه نیولي دي. ایراني سرچینو دغه راز ویلي چې پولیسو په هوایي ډګرونو کې هم د ځینو کسانو په لټه پسې محدودیتونه زیات کړي دي. ایراني پولیسو په دې اړه په رسمي توګه تر اوسه څه نه دي ویلي. قدرمنو لیدونکو له ملتیا و مننه. تر بیا ښه وخت او ښې چم.